بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو خوږو مینوالو، زه امینه شمس او زه خورشید خان. په خپلې خوږې خپرونه کې چې نامه یې ده مرحبا کې تاسو ټول د زهر کلی وایم، او زه ستاسو د پوره زموږ څومره منیجمنټ دی د هغوی د اړخ نه زه ستاسو ډېره زیاته مننه، ډېره شکریا ادا کوم. زموږ تېره شوې خپرونه تاسو ډېره زیاته خوښه کړله، او ستاسو د ایمیلز نه او ټلیفون کال زموږ ته پته ولګېدله چې زموږ هغه خپرونه ستاسو په زړونو کې ځالې ځای جوړ کړل. انشاءالله دا خپرونه به همدغه شانتې موږ ستاسو دپاره راوړو. په څنګه خوشي او بالکل دا خبرونه تاسو چې څومره خوښوي، څومره ایمیلونه چې تاسو موږ ته راځي، موږ هم را په دې خبرونه کې نور خوند او رنگ پیدا کیږي. په دې خبرونه کې تاسو ته پته ده چې موږ سره میلمانه یا سره موږ غپ شپ لګو. موږ راشه زموږ مانو زموږ خلی خلی ته وایي چې دی زموږ نامې کله اخلي، زموږ معرفي دې کله کتون کو سره کوي. نو خو چې زه غواړم چې ول د خپل خوګو درنو میلمنو موږ تاسو سره معرفي وکړو، انټروډکشن تاسو سره وکړو. جی بالکل. په مسافرې کې داسې قسم زموږ د ستر کسان دي، ستر شخصیت دي، او دی دلته په دوبۍ کې جون کوي لګیا دي. زموږ د ټولې خیبر پختونخوا یا زموږ چې څومره پښتانه سیمه ده، زموږ څومره پښتانه دي، هغه ټول په دې باندې ډېر زیات فخر کوي. هغه کو دلر دي خو دبر دي، بالکل هغه ټول په دې باندې ډېر زیات ویاړ کوي، ډېر زیات موږ فخر محسوس کوو. زموږ یو درون خوږ لیکوال چې په مسافرې کې هغه ډېر زیات لیک کړی دی، د ستاسو دپاره، د ځان دپاره، د مسافرو دپاره، د ادب دپاره، ادبي شعري هم کړی دی، د خپلو مشرانو دپاره، د خپلې شملې خیال ساتلی دی. د یو کله چې یو شاعر لیک کوي، یو لیکوال، نو همیش هغه صرف دا نه وي چې بس هغه قلم ګرځوي او هغه لیکل کوي، هغه خپل یو سوچ لري، یو فکر لري، خپلې معاشرې په حیثیت باندې. او بیا زموږ د خیبر پښتونخوا زموږ د خپل چې کوم کسان دي، نو هغه یو درد محسوس کوي د خپلې سیمې، د خپل وطنوالو. نو داسې قسم شاعران موږ ډېر خوش قسمت دي چې موږ سره نن په دې خپرونه کې زموږ سره چې دی موږ سره ناست دي. باچا خان حال، یعنی شمشاد ټلویژن ایف ټي وي دبئی سانګې، باچا خان حال ورته موږ ځکه وایو. جی ممتاز اورکزی صاحب ته موږ هرکلی وایو. هرکله راشئ، په خیر راغلی. او هغوی سره خوا کې موږ زموږ ډېر هغوی سره زموږ ډېر خوږ او مینهناک، او زموږ د شمشاد په د زه په دبئی مرکز نه ډېر زیات کار کړی دی، د کوربه په حیثیت د په خلیج کې په قلم او پښتون تاسو به دا مشاعرې لیدلي، او یقینا چې تاسو به ډېرې زیاتې خوښې کړي. او زه چې څومره صفت وکړم زه وایم چې هغه کم دی، ما سره الفاظ نشته چې په کوم الفاظو کې زه د دوستانه وکړم. جناب ښاغلی زمون ته ډیر زیات ګران نزار یوسف زئی صاحب، ډیره مننه ستاسو. تاسو هر کلی وایو تاسو دواړو ته، تاسو زموږ درانه خواږه میلمانه یې. ستاسو پر راتګ زموږ مرحبا خبرونه نور هم ښایسته شوه، او یو ځل بیا مرحبا مرحبا. تاسو ته هم مننه خبرونه کې وایو مرحبا. موږ هم د دې جوګو ګلونو چې دلته هم راوبلېدو، او د شمشاد ټلویزیون مینهوالو ته هم چې کوم دی مخ په مخ ایف ٹی وی تاسو دې ځنه تاسو ډیر کار کړی دی. چې کوم د شمشاد ټلویزیون یو اهم ایسه ده دلته د مسافر کور چې وته مونږ وایو، دلته تاسو ډیر کار بل شروعات زما په خیال تاسو د دې پښتو ژبې د دې چینلونو کړی دی. نو سمې سو کوي دلته دارا تک سنگ او شو دا تک سنگ کی سو شو زه خو دلته کې په 1903 نه مې دلته کې په دوبای کې مسافری کوله. خو بیا پیمیت صاحب چې کوم دی نو په مختلفو پروګرامونو کې وخت په وخت به دلته کې ملاوېدم. بیا یو ځل یې ماته بلنه راکړه چې تراشه او دلته کې یو پروګرام شروع کوم په خلیج کې قلم او پښتون. او د پیمیت صاحب دا سوچ چیر دا دلته سوره شاعران او ادیبان او د قلم او د هنر خاوندان دي چې دا موقع خلکو ته ورکړو، دي شاعرانو ادیبانو ته هم ورکړو، او بهر چې کوم خلک د شمشاد ټلویزیون مینهوالي چې هغې ته را پته ولګي چې په متحده عرب اماراتو کې داسې خلک هم شته که په زرګونو میلر د خپل وطن نه او د خپلې خاورې نه لرې هم دي، خو د خپل وطن هغه درد او د خپلو خلکو هغه درد یې په خپلې سینې پورې نیولی دی. نو هغوی چې داسې یو پروګرام شروع کړو چې دې ته دا کوم شاعران دي چې دی پېژنګلو شي، نو ادبي نو په لومړي ځل چې راوغوښتم یو مشاعره وه، ما ته چې ته بر دې کوربه یې. نو هسې ما ډېر د مشاعرو کوربهتوب کړو، خو هغه خو به دغسې مونږ په حالونو کې پروګرامونه کول. نو لومړی پروګرام چې کوم دی نو هغه چې په خلیج کې قلم او پښتون زموږ پروګرام و. او د پیمیت صاحب ډېره مننه چې هغه زه د دې جوګه کړم چې د شمشاد ټلویزیون مینهوالو ته مخې ته. دا سکرین چې کوم دی همداسې چې کوم پروګرامونه هغه ډېر مختلف دي. کیمرې ته مخامخ یو پروګرام کول او خبرې کول، دې کې تاسو څه اکسپیرینس و؟ یاره دا خو ډېر مختلف کار دی. ما خو به دغسې جلسو کې هم لکه کوربه به ومه په مشاعرو کې را منتصب دي. موږ تیرو شلو کالو نه دلته کې را مشاعرې کوو، د جلسې کوو، د پروګرامونه کوو، د پښتو پښتونولۍ لپاره چې څه هلې ځلې په هغې کې موږ برخه اخیستي ده. خو چې کله راغلو نو په امیر صاحب په حال کې کینولم، او بیا هغه آواز چې کوم دی نو په یو خاص
قالب کی رابن که زما یما ته چې دی کیمری طرف ته وګوري ما به کیمری طرف ته نکته دی شاعرانو طرف ته نکته نو پوملی کی می دی او ندیم ډیر زیات تنکړو په میت سید خو بیا خو چې هغه سره ډیر خواري وکړه او د دې جوګای کړم چې رنن ستاسو په وړاندې باندې ناس دا ټول کار زوم چې هغه داسې سړی ما سره ډیر خواري کړی د زمو نور ډیر مرګرو سره ډیر خواري کړی د لکه نو په دې کې دا غړي کمال میت سید خواري خوري راګي خواري خواري کوي ما سره ډیر کړی دا او بل چې یو انسان ټیلنٹ نه وی هغه از د کرنیش کولې نو د بازي کس خوړی سه بس لړی شي ماشاءالله تاسو کوم خپل ټیلنٹ وو کار شي کوم تاسو کې هغه ماشاءالله کتون کو ته مخامخ راغلو زمونږ خوګ لیکوال شاعر او زر په خپل زمونږ سومرم د ستر شاعر حضرت پی دی منځ ډیر فخر محسوس کوم چې زمونږ خبر پښتونخوا زمونږ د خبر سیمه چې دا یا زمونږ دلر او برچ سومره پښتانه دي شاعران هغه همیش یو خپل لیمټ کې یو خپل دایره کې دنه نه غوښ شاعری کړی دا د خپل ادب او ادب ډیر زیات خیال ساتلی دي نو د ستاسو د لیک سره د تجربه څنګه شولا شوک مو د څنګه د دی لاین ته څنګه راغلی ټول نو مخکې خو ز د اف ټی وی فیملی سره بو ستاسو ټول ډیر مننه چې موږ هم په دې خسته پروګرام کې راوخو او دا مو کم راکه چې خپل کو کتونکو سره اوریدونکو سره مخامخ شاعری جی بیسیکلی ما ته خو صحیح ډیټ او سن یاد نشي خو زه ماشوم وم چې ما د دې سیزونو سره شو او په خاصه توګه په سکول کتابونو کې به چې کوم دا نظمونه دا به زما ډېر ښه یادېدل او بیا زما ورور خو بس کتابونه دې کور ته راوړل نو ما په پټه پټه هغه هم سټډي کړ او بیا داسې چې څومره مخکې مخکې زه تلم نو بیا په میټرک کې داسې چلو شو چې ادا های سکول لایبرری زما په لاس را نو زما په خیال په سکول کې ز اولنې دغه ما سټوډنټ وم چې ما زبطلو ما د لایبرری ته او زموږ چې کوم استاد و لایبرری نو ما غو هغه ز ډیر انکرج کوم چې او تر ازو کتابونه وړو بیا دا سم د پښتو د ادب کتابونه ال ته سټډي کو بس بیا په خور ترالو ال ته کلندر مومن صاحب د سره ناشته پاسته صحیح نو بس ممتاز صاحب تاسو ته یاد دی چې ټول نوول تاسو سلی کلیو رجلی کلی خو ما د ټول نوول مخکر غزلو خو هغه شعرونه ما ته یادیږي نه یادیږي نه تاسو او باقاعده لیک چې ما دغه کړی دی نو دا ما د 1978 هم شروع کړی ها جی ها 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 او د کوم ځای تاسو زما تعلق چې د اهنګو ضلع د ټل تحصیل د تورې وړې نومې کلی سره دی اصل متاسف اکثر زمونگا باز زمونگا ډیر درانه شاعر حضرات چی کنه هغه کې د لیک شوق کله په ځله باندې تاسو زخم خوري کنه نو راشي کنه خپګي ګم کنه مطلب د شعر شخ ته بوزي چې ته داسې کیسه خو نه ده شوې نو دا څه کیسه خو بخا مخا شي ځکه چې رحمان بابا وایي چې دا متل دې سه له درد اس گیروی خیجی واه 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 غنی سعود رحمان له شاعر ماشاءالله مخامه خلاص یو موټیو یو دغه خو پکار دې سه سره دی باندې موږ تاسو سره نور خبرې کوو تاسو نه هم د دې په اړه کې یو خسته سو ته پوښتنه کوم په دې وخت کې موږ سره وخت شو دی وړي غونته کې دمه نو کو تاسو اجازه پیو وړه غونته دمه هوالو کنه جی کتون کو اخلي وړه غونته کې دمه او د دمه نه پس بیا راځو خپل خبرونه کې مرحبا محمد رسول الله لا اله الا الله محمد رسول الله جی ستړي مشي په خیر علي او زلبیا حل کرے تا سوټولو تا د زړه د تل د زړه د کومینا سره د دی هلی او د امیدونو چې تا سوټول بناست یو خبرونه وګوره او خوندونه به تیاخله د خبرونه لپاره مونږ سره مرسته کړی دا جی پاس الکترونکس او موږ د جی پاس الکترونکس ډیر ډیر شکریا دا کولی چې نن د جی پاس الکترونکس د وجه نه زموږ ټولو مسافرورونو ته د شمشاد په ټلویزیون اف ټی وی دوبۍ مرکز نه د خبرونه وړاندې کیږي نزار صاحب تاسو نه موږ دا تاسو نه کړو چې تاسو د کوم ځای کوم ځای سره تعلق سره تاسو خیبر پښتونخوا کې صوابای کرش زمون کله شامنصور اخو تاسو د نوم نه پته لګي یوسف زینو دا سره کوئی سوچیږي چې په پښتونخوا کې ډېر خواره واري دي په ډېرو علاقو کې جی بالکل او دا ډېر ښه خبره زموږ پښتانه چې څومره هم دي د دنیا په ګوټ ګوټ کې خواري دي ماشاءالله هلته ځاله نوم او مقام جوړ کړی دی متاثر ناستې دي د موجودګۍ نه به موږ ټول یو فایده واخلو که نه او دا خو کیدی نه شي
چې مونږ بدې داسې پریږدو نو څه ناڅه به مونږ ته داسې اوروئ که نه چې څه ستاسو په زړه باندې خلک ځم چې کتونکو هم د هغې نه خوند واخلي یو غزل واورم ستاسو په اجازه ورځې او شپې به تېروو په تماشو د لښکر ورځې او شپې به تېروو په تماشو د لښکر ځانونه څله خبرو په ارادو د لښکر ځانونه څله خبرو په ارادو د لښکر مونږ مطمئن یو مونږ د دا تړون پوره ګڼلې ګډا کو په ډمامو په نغارو د لښکر د هدیرې د هر یو قبر نه ګردونه سنډه په همدغه څه کوي سالار چې شي د مړو د لښکر او شعر هلته دي چې چنګیزه وخته تاراجګره غارتګره وخته زړونه بې رحمه لکه ستا ستا د لمبو د لښکر ډېره مهرباني جي او نزار صاحب شعر دې چې د شپو د هوا په مرسته لویه صفبندي کړې ده او خدای ستا مرستې ته دې سترګې د ډېو د لښکر او زما په لاس کې د امید زنګ وهلي توره په مقابل کې هم ولاړ د حادثو د لښکر ډېر ښه او مکته د دې چې په ویښه وینه مو ممتازه د شنو کام باران په خوب کې وینه مراتګ د آینو د لښکر ډېر ښه ماشاءالله ډېر ښه او هیله کوم چې زموږ کتونکي به هم ته خوند اخیستی وي ډېر ښه ماشاءالله ډېر ښکلې غزل تاسو وویل ممتاز صاحب هر شاعر په خپل وخت کې په خپل دور کې هر قسم ته شاعري کړې ده نعتیه شاعري تاسو چېرته کړې ده او جی صرف مانا بلکې په پښتو کې په اردو کې یا په نورو ژبو کې چې چا شاعري کړې ده هغه خامخا نعت ویلی نور خو پرېږده چې د پیغمبر علیه السلام په شان کې د نورو مذاهبو خلکو جی چې هغه اسلام د هغه مذهب نه دی خو بیا هم هغه نعت ویلی دی چې څه دوه نومونه اوس ما ته ذهن ته راځي چې په هغه کې یو د سورج نارائن نوم دی چې هغه ډېر ښکلی نعت ویلی دی او بل مشهور سړی دی تاسو ټول یې پېژنئ رانا بھگوان داس هغه ډېر ښه نعت ویلی دی نو صرف پښتنو شاعرو نه بلکې د نورو شاعرانو ژبو شاعران چې کوم دي هغه هم نعت ویلی دی او ډېر ښه ویلی دی تاسو ډېر غلي غلي ناست یې جی یو خوند اخلی که نه د هغې د دومره ښایسته ښایسته خبرونه ستاسو ټپې هم ډېرې مشهورې دي که نه خوشي زما ډېرې خوښې دي خامخا لږ غوندې زموږ ته واروئ که نه مینه تاسو روژه ده نو اسې د روژې په اوله ماته یو ټپه رایاده شوه چې د روژې هر ماښام اختري دیکھ کوئی شک نہیں در روزی ہر ماخا مختری کو زرے زرے د پیشمنی دلا سے ہائے ہائے اچھا ماغرا جی منتسب بغا ٹپو یو کتاب کتی دم پے کہ ٹپا مخ ترال چلا پختانت سے اس کے مسافر نہیں دی داد مسافر ہے دا بدبختی زمون ډیر د پخوان د زمون پلاران و نیکان و دا وطن چت من د دې قابل نه کدی من لړ وډای راکړه من په همیشه جنگونه کړی دي جګړې په کې کړی بهشک زمون په خوا پلاران و نیکان و ګوچرا مسافرای کولی ما ټپو کته چې د ګاډي سر په ګټ ولي په خوا په پرېل کې خلکو سفر نه کول خو بجیاس کې منځ راځو د ګاډي سر په ګټ ولي زمالاله په دکنو لګو